د مکی مکرمین چې مدینی منورې ته هجرت وشو د یو روایت مطابق 15 میاشتې د دویم روایت مطابق شپږ میاشتې او د دریم روایت مطابق شپږ نیمه میاشتې پیغمبر علی السلام د ابو ایوب انصاری رضی الله عنه په کور کې تیرې کړې. دا غې نه پسې صحابه کرام را جمع کړل. دلته په مدینه منوره کې مسجد او مدرسه جوړو. دا غې د پاره مناسب ځای په کار دی. پیغمبر علی السلام یو خوا بل خوا زیو کته یو پلاټ خوخ کو دا ځای ډیر مناسب دی. دلته به مسجد او مدرسه جوړه کو معلوماتو کې دا ځای د چا دی چې معلومات یو کې په مدینه منوره کې یو دوی اطمینان ماشومان دی تر راوستل وی دا د ماشومان پلاټ دی شپېته غزه وګد دی 50 غزه پلان دی. پیغمبر علی السلام چې ماشومان ته وکتل وی دا ځای ډیر مناسب دی د مسجد او مدرسې لپاره قیمت معلوم کې دی ماشومان له پیسې ورکو ماشومان ډیر خوارو وی دا الله رسول من پیسې نالو من یلا له اسې ورکو. پیغمبر علی السلام تو فرمیل تاسو یتیمانان یی ماشومان یی نابالغ یی پیسې به خامخا درکو قیمت معلوم کې دی قیمت سری لس دراهم دا غی قیمت مقرر شو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ هغه خوش قسمت صحابی دی پاسې دوی د الله رسول دا د جنت سودا بزو کم دا پیسې بزو ورکم. حالان کې د هجرت نه پس د ابتدایي دور دی ډیر د غربت دور دی پیسې چرته وی چا سره خو ابو بکر سیب دا پیسې ورکړي سمره خوش قسمت دی د هغه دور نه والا دی دوره پوری ټولې دنیا مسلمانان مدینه منورې تر روان دي. دا د مسجد نبوي منځونه دا تلاوتونه دا ذکرونه دا دعاګانې دا جړاګانې دا د رمضان تراوی دا ختمونه او دا اعتکاف او دا قیام اللیل دا د رمضان مبارک دا دعاګانې جړاګانې او دا د روزي مبارک سلامونه دا ټول اعمال د ابوبکر سیو ملامی تروان دي زکه د زمکه سودا غو کړو. بیا پیغمبر علی السلام صحابه کرام راجا مکرل دا مسجد مدرسه جوړو ابادوی نو دا حدیث ورته ارشاد فرمای من بنا لله مسجد بنا الله له بیتا فی الجنه چا مسجد جوړ ک الله بول جنت کی کور جوړ کی. صحابه کرام خو عجیب خلق هغه چې وری دل چې دا زمنګ د جنت کور دی او دام د جنت سودا دا او دام د اخرت کور دی. صحابه کرام د یو بل مخکې کیږي په شوق او په مینه محبت باندې لګیا شو او مسجد جوړی. دا بلاکونم نو دا خختم نو سیمټم نو سریم نو شګم نو باجریم نو لنټرم نشتا چوکم نشتا تیار چتم نشتا لرګیم نشتا د غربت دور دی. په مدینه منوره کې ګټي وی او لوټي وی او خټي وی. صحابه کرام په شوق لګیا شو. پیغمبر علی السلام تو فرمیل د دې خټو د ګټو د لوټو نه دیوالونه اوچتو. نو صحابه کرام لګیا دي او په مینه محبت باندې هر صحابي کوشش کی چې زما په کیسه پیدا شي دا زما د جنت کور دی. د یو بل نه مخکې کېدل سعد ابن عباده رضی الله عنه یو صحابي دی هغه بد بد ګټي روچتو دي. پیغمبر علی السلام ورته کتل وی ګټي درنې دي دوت به ولي روچته وی دا الله رسول زویم چې ما ته ډبل اجر میلو شي او دا زه د جنت کور جوړو دومره مینه کیو. خلفای راشدین اشرم مبشره صحابه کرام د یو بل نه مخکې کی زنانه او سوال جواب رولیګه قاصد رولیګه صحابياتو وی دا الله رسول منګم غواړو چې ځان له جنت کور جوړ کو خبر ناری نه دي منګ درتلی نشو نو موږ له مشورو کې چې موږ په کیسه پیدا شي. پیغمبر علی السلام د هغه صحابياتو د جذبې قدر کوي او صحابه کرامو سره دوباره مشوره وکړه سچلو کو چې د دې زنانو په کیسه پیدا شي. نو رائے خو مختلف رالی خو فیصله په دی وشو وی د سار نواله ماسوتنه پوری تاسو دلته مسجد کې عبادتام کوي تعمیرام کوي ځان له جنت کورم جوړوي. ماسوتن چې مونږ شینو نیغ به کورونو ته زید شپې به سوک بار نه روزي او مدینه منوره کې چې څومره صحابيات وي غوي ته اعلان وکوي وی د ماسوتن د مونږ نه پس پتیاره کې تاسو راځي په مسجد مدرسه کې خټي لوټي کوي ځان له جنت کور جوړوي او د سار رڼا چې راځي د صبح صادق نه مخکې مخکې به کورونو ته واپس کیږي. دا د مسجد نبوي دیوالونه دا د صوفي مدرسې بنیادونه دا صحابه کرامو صحابياتو د پیغمبر علی السلام په نگرانی کې ډیر په اخلاص او ډیر په مینه او ډیر په خوشحالي باندې روچت کړ او چې چت تور رسیدل دیوالونه نو چت شتنه لنټر شتنه چوکشتنه دا لرګیم نو
د کجوري تنه په واچول او د کجورو سانګي په واچول نو باران به شو مسجد نبوي کې به خټه جوړې دي لس کال ډیونه ده بل شي والله خو دې مينې کته قتل دې محبت ته قتل دې اخلاص ته قتل هر صحابي خپل وسوک تر دې چې صحابيات هم خپل وسوک او به د مسجد مخې ته مدرسه جوړه کړه دا غینو مصفا د یدن کاچوا او د یو روایت مطابق په دغه باندې با او یا طالب المن پاتې کېدل د دویم روایت مطابق سلور سو طالب المن به پاتې کېدل صحابه ټول د مدینه منورې خلق نو سلمان فارسی د فارس نه راغلی صہیب رومی د روم نه راغلی بلال حبشی د حبشی نه راغلی ابو هريره رضی الله عنه د یمن نه راغلی دا د لری لری نه راغلی مسافر طالب المانو په دې مسجد مدرسه کې دین زده ک قران زده ک علم حاصل کو دا پیغام ټولی دنیا ته به ورسو زما محترم دا مسجد مدرسه په تعمیر باندې آباد شو او به په مالو دا مسجد دا سی آباد ک من خو مسجد جوړ کو به ورته تعالی ولګي تاسو دی بازارونو کیو کورې جمع ته کولاوی کیو بیا ورته تاله لګي هغه مسجد داسې آباد شو چې د مدینه منورې صحابه کرامو شپه تقسیم کړه د ورځې خو به اسیم آبادو المساجد و مجالس الانبیاء پیغمبرانو د ناستې زیاده به مسجد د الله کور بو خو د شپې به مسجد نه خالی کو شپې تقسیم کړي و نیمه صحابه کرام هغه به کور کې آرام کو او نیمه به په مسجد نبوي کې عبادت کو نو د شپې نیمه شپه به شپږم اذان کېده او د دې اذان مقصد بسو لیرجع القائم و استيقظ النائم چې کوم عبادت کوي کوم مسلمانان صحابه کرام هغه لار شي کور کې آرام وکي او چې کوم کور کې آرام وکي اذان به اوري د فورا را پاسې د مسجد ته براله شپې تقسیم کړي و د شپې ورځې خپل مسجد مدرسه باد کړه د عالم د پر الله د هدایت یو غټ مرکز جوړ او پیغمبر علیہ السلام با دغا صحابہ کرامو تفرمائیل تعلم القرآن پا دی مسجد مدرسہ کی معنی قرآن زدہ کئی دا قرآن ناظر زدہ کئی تجوید زدہ کئی تفسیر زدہ کئی وعلموه الناس دا قرآن بے خلق و تورسوی تعلم العلم معنی علم حاصل کئی وعلموه الناس دا علم بے طولی دنیا تورسوی تعلم الفرائز معنی علمی میراث زدہ کئی وعلموها الناس او دا علم به ټولي دنیا ته ورسوي زما محترم تاسو ګورې په ټوله دنیا کې دا د مدارس او جال بلکې د دین چې کومه شوبه ده د دین نسبت د دقه مسجد نبوي سره دي د دین نسبت د دقه صوفي مدرسې سره دي صحابه کرام په دنیا کې خوارې شوی دي عمر ابن العاص رضی الله عنه مصر ته لاړ او په مصر کې یو غټه مدرسه جوړه کړ او د دوی بچی دي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه اغم پلار سره په دغه مدرسه کې خدمت کړي ابو دردا رضی الله عنه شام تلړ او په دمشق کې یو غټه مدرسه جوړه کړ عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه عراق تلړ او په کوفه کې یو غټه مدرسه جوړه کړ او د زمانی د هغه دور جلیل القدر صحابه کرام او تابعین د دغه مدرسې شاګردان او طالب علمانو د مشکات شرحه د توضیحات باغی کی مولانا فضل محمد سیبلی کلی رحمه الله وی چې هغه دور کې په دغه مدرسه کې ډیر زره طالب علمانو ډیر زره طالب علمان خو په دې دور کې نشته مدرسه کې حالان کې هغه وخت کې نه اخبارو نه ټی وی نه ریډیو نه فیسبوک نه واتس اپ نه انټرنیټ نه کمپیوټر او په هغه دور کې په کوفه کې د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه چې کومه مدرسه و ډیر زره طالب علمانو پکې او به دا غوی د وفات نه پس القمر رضی الله عنه دغه مدرسې مختمم جوړ شو او به دا غوی د وفات نه پس دا غوی شاګرد خاص ابراهیم نخعی رحمه الله دغه مدرسې مختمم جوړ شو او دغه مدرسې سلورم مختمم زمنګ د مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علی د ټولو امامانو استاد آغا د دې مدرسې سلورم مختمم جوړ شو او د دې مدرسې مختمم هم دی صدر مدرسم دی رئیس دار الافتام دی استاز حدیثم دی او په دغه مدرسه کې په کوفه کې امام ابو حنیفه رحمت الله علی اصول فقه دا جوړه کړی ده او فقه جوړه کړی ده 12,75,000 مسائل د دې استنباط د قران نه کړی دي په امت مسلمه غټ احسان کړی نن ټول امت په غفقه باندې سیراب کی
دا فقه بدغه مدرسه کې کوفه کې جوړه کړی ده. زما محترمو دا د مدارس سجال په ټوله دنیا کې خور شو. بنیاد دغه مسجد نبوي دی او دغه صوفه مدرسه ده.